اسرائیل په ملیونونو رای ورکوونکو د هیواد په پارلماني انتخاباتو کې رای ورکړي. نایجیریا د ادمو سیمه چې پوځي ځواکونو د بوکو حرام له ډلې نه بیرته نیولې وه په تدریجي ډول سره ښوونځي پکې بیرته پرانیستل شول. ایران د ایران او شپږو لویو قدرتونو ترمنځ د اټومي پروګرام په اړه چې د مارچ وروستۍ نیټه یې آخري مهلت دی د یوې جوړې ترلاسه کولو هڅې دوام لري. میانمار یو قاضي د یو رستوران مسؤول د خپلو دوه تنو همکارانو سره په 2.5 کال بند ځکه محکوم کړل چې د بودا یو عکس ته یې مسخره کړې وه. او سوریه د بښنې نړیواله سازمان لا هم دا ادعا کوي چې د جمهور رئیس اسد پلوه ځواکونه کیمیاوي وسلې استعمالې کړي دي.